الحمد لله مخيب د ملګری ملتونو په نړیواله غونډه کې داسې وینا واوره ولا چې نړیوال یې ګوته په غاښ کړل. د هغه د خبرو مهم ټکي په دې ډول دي. مخیب په لومړي سر کې وویل، تاسو ټولو همکارانو او شریکانو په وړاندې ولاړ یم او خپلو هیوادوالو استازیتوب کوم. بله د ویاړ خبره دا ده چې یوازې دوه ورځې وړاندې شاوخوا 3 میلیونه افغانانو د ترهګرۍ له ګواښونو سره خپل ژوند په خطر کې واچوه او د افغان ځوانو ډیموکراسۍ په 4مه دوره ولسمشریزو ټاکنو کې یې رایه ورکړه. داسې سپینګیری هم شامل وو چې ښایي دا یې د ژوند وروستۍ رایه اچونه وي. همدارنګه داسې ځوانان هم پکې وو چې نوې د رایه اچونې سن ته رسېدلي وو او دا یې د ولسمشر ټاکلو لومړۍ تجربه وه. په ټاکنو کې داسې کسانو هم رایه اچولې وه چې معلولان او د رایه اچونې تر مرکزه تګ ورته اسانه نه وو. خو لا د حیرانتیا خبره دا ده چې زموږ په ولسمشریزو ټاکنو کې داسې کسانو هم برخه واخیسته چې د لاس ګوتې یې د 2014 کال په ټاکنو کې د طالبانو لخوا پرې شوي وې، خو دوی بیا هم راووتل او رایه یې ورکړه. د محب دې خبرو نړیوال خورا حیران کړل او اغیز یې پرې وکړ. محب وایي، زه د دې لاسته راوړنې له امله د نړۍ وګړو ته هم مبارکي وایم او له تاسو هر یو مننه کوم. نړیواله ټولنه په ځانګړي ډول د ناټو غړي هیوادونه په 13 لسیزو کې زموږ تر څنګ ولاړ او موږ ته یې د دې زمینه برابره کړه چې هیواد مو له جګړې راووځي، بیا ورغول شي او د یو نوې افغانستان په حق له فکر وکړو. داسې افغانستان چې په اسلامي ارزښتونو او افغاني عنعناتو ولاړ او د تل لپاره له خونړۍ ماضي ژغورل شوی وي. ښاغلی محب خپلې خبرې په دې ډول غځوي، زموږ ولسمشر جلال مآب محمد اشرف غني 2 کاله وړاندې د ملګرو ملتونو په 2 اویایمه غونډه کې پر همدې ځای د هغو ابهاماتو په اړه پوښتنې راپورته او خبرې وکړې چې نړیواله ټولنه ننګوي او اړتیا لیدل کېږي. د حل لپاره یې ټول په ګډه په وړاندې ودرېږو. د هغې مدیره په دې خو افغانانو په خپل هیواد کې ډېر ډاډ رامنځته کړی دی. ښاغلی مخیب وایي، افغانستان دا مهال تر بل هر وخته ډېر د ځوانانو د هیلو پر اساس اداره او مختزي. د وروستیو 10 کالونو لاسته راوړنو موږ ته دا فرصت راکړی چې خپلې هیلې پر یوه قوي باور بدلې کړو. موږ د هغه سولې د راوستلو لپاره پر خپلو وړتیاو باور لرو چې ټول عمر مو هیله درلوده. موږ په دې اړه له وړاندې زیات ګامونه پورته کړي، خو لا هم اوږده لار مخکې لرو. راتلونکي ګامونه مو په افغانانو پورې اړه لري.